کلی خستا داستا پشانتی دی اشنا دا وطن کلی اشنا دا وطن کلی هر یو کاری نیمخوا نیمګړی پروت دی. یو سړی د زړه په کور کې ستړی پروت دی. یو وګړی خپل ملان مرته نیولی لاندې سوري ته یې بل وګړی پروت دی. د ځنګل کارونه څوک کوي خوږمنه او مریو کې دا چاته پړی پروت دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم فاروق جان حسین. زیم سمیع اللہ مجروح. پروگرام دے دا وطن کلی څنګه تاسو ته معلومه ده موږ اکثر کوشش کوو چې د پښتونخوا په دې کلو کې ګرځو تاسو له چکر درکو د پښتونخوا د کلو ښایست تاسو ته مخامخ دو د پښتونخوا د کلو مسائل وسایل تاسو ته مخې ته دو. نو نن هم موږ ډېر ښکلی د پښتونخوا داسې یو علاقې ته راغلی چې کله چې د پښتونخوا د علاقې ذکر کیږي نو دا علاقه د پښتنو کور ګڼلی شي. څنګه چې تاسو ته معلومه ده نن موږ په سکرین باندې کوم ملګري چې ګوري سي دا شخصیت چې کوم موږ سره موجود دی دلته دا به پیژندلی او پښتو ادب کې د دې یو ځانګړی مقام دی هم په نثر کې او هم په نظم کې. هېڅ د تعارف محتاج نه دی. غواړو چې هغې په خپله باندې خپله پیژنګلو زموږ اورېدونکو ته وکړي. اول خو ته سر په پروګرام کې هرکلی او ستړي مشي وایو. ډېره ډېره مننه حسین صاحب او مجروح صاحب جی او ستاسو ډېره شکریا ده کوم چې تاسو زمونږ د غریب خانې ته رالی تشریف هم راوړو. ډېره ډېره مننه ستاسو د ریډیو وطن او د هغې د ټولو همکارانو ډېره مننه کوم. اجمل شاه صادق مې نوم دی او ادب سره هم څه علاقه لرو او سوشل ورک سره هم او سیاست سره هم څه هلې ځلې مو کړې دي. چونکې څنګه چې تاسو وویل لکه زمونږ دا کلی دا علاقه چې ده نو دا چونکې د چارسدې ضلعه ده او د تحصیل هم چې دی نام چارسدې دی او دا د عمرزو میره ده او څنګه چې نقاش نگر دغه کوم اته کلی یادیږي نو په دغه کې یو عمرزی هم دی نو دا د عمرزو میره ده او دلته چې کوم دی لکه د ټولو نه غټه خبره دا ده چې د عادل اکبر خان اکبر بابا تعلق چې کوم دی د دې سیمې سره دی د چا چې د برصغیر پاک و هند په آزادۍ کې او د هغې په تحریک چلولو کې ډېر لوی لاس دی. نو څه تعارف محتاج نه دی پښتو ادب له هغوی ډېر څه ورکړي دي. نو دا د عمرزو میره ده او بیا موږ چې دکه دا علاقه په مختلفو نومونو سره لکه مشهوره ده طرف ته به ځو خو ملګري به ستاسو پېژندلو غواړي چې یاره دوی دلته د مخکې نه آباد دي د څونه زمانې نه اجمل شاه صاحب د دې دلته آباد دي. ستاسو خپله پېژندلو کتابونه څومره چاپ دي یا چاپ تیار دي؟ نو اصل کې لیکل خو مو ډېر کړی دي خو اوسه پورې اوس حالاتو له کبله لکه هغې ته کتابي شکل نه دی ورکړی. نظم کې مونږ کړي دي نثر کې مونږ کړي دي او بس د پښتو عالمي کانفرنس نه وروسته داسې څه حالات پیدا شو چې لکه بیا دغه اړخ ته مونږ ډېره زیاته توجه ورنه کړی شو. ګرانو اورېدونکو ګرانو کتونکو نن زمونږ پروګرام دی د وطن کلی. د وطن کلی کې زه سمیع الله مجروح او ما سره خپل ګران ملګری فاروق جان حسین. تاسو به حیران یې چې یاره مجروح بابا نن چې کوم دی نو د باباګانو سره دی او د باباګانو کیسې شروع کړې دي. امید لرم چې ستاسو چې موږ ستاسو نه خبرې تاسو اورئ تاسو به ترې ډېره مزه اخیستي. ګرانو کتونکو ګرانو اورېدونکو نن موږ په شګۍ کلی کې موجود یو کم چې د اشنغر په خاوره کې دی کم چې د اشنغر په سیمه باندې راځي او د دې خاورې یو ځلنده ستوری جناب محترم صادق صاحب زموږ سره موجود دی. نن به موږ د صادق صاحب سره د شګۍ کلی په حواله سره چې کوم خبرې اترې کوو او د دې شګۍ کلی خصوصیات هغه به موږ تاسو ته نن ښایو چې یاره دا کلی په کوم ځای کې دی. صادق صاحب د شګۍ کلی حدود اربعه کې تاسو موږ ته بیان کړئ. اربعه چیرا دیتا شمال جنوب تا یا مشرق مغرب کم کم کلی شگه لاول خدا غلا چې تاسو وخت ته پوس پختنه نه کړو نو زما پیدایش او په مفتیابات کې شو خو نکل زما یو کانو چې لکه مونږ هم دلته راغلی یو تقریبا 2 5 3 5 سکاله زمونږ دې کلی کې وشو.
نو دا کلی چې دی یو خو څنګه چې ما وی چې دا د مرزو میرا ده دوی مدار چې دا اصل کې دا شګې چې کوم دن دا د سر کی مشران سره جی دی تا لکه سر کی مشران وي جی سر کی چې کوم دی نو دا غالبا چې د سنسکرت جې به ټکی دی او مشرق ته وي نو څنګه چې لکه پیښور کې یو دروازه ده سر کی دروازه ورته وي نو هغه هم د پیښور مشرق ته دروازه ده لکه نور چې راخیږي نو بمبې په مشرق په هغې نو چونکه دا هم د مرزوم مشرق ته دی نو په دې وجه دې علاقې ته نوم چې کوم دی نو دا د سر کی ورکړل شوی دی سر کی ډېری وی اصل کې سر کی ډېری او غزګي ډېری او دیبانه ډېری او داسې مخسکرو ډېری او اخون ډېری نو یو خدا ده چې دا بیا سر کی هم درې دي یو سر کی مولیان دي یو سر کی مشران دي او یو سر کی کشران دي نو دا سر کی مولیان چې دي نو دا ښکته دي او زمونږ دا شګې چې دي نو دا اصل کې په سر کی مشران کې راځي او سر کی کشران چې کوم دي نو دا د لوی نیر چې دا لوی رسوات کې نال ورته وي د دې نه اغاړه چې کوم نه دغه سر کی کشران دي بل لکه دا شاخ نمبر پنج دی شاخ نمبر پنج داسې چې لکه کم ته په لوکل ژبه کې ورته خیالي وک د خیالي نه چې کوم نیر را بیل شوی دی چې لوی رسوات کې نال هم ورته وي او زوړ نیر هم ورته وي کوم هغه نوي نیر والا دی ته زوړ نیر وي یو اپر سوات کې نال دی کوم چې د درګې نه راغلی دی ورچند او دغه علاقې والی دی یو لوی رسوات کې نال دی چې کوم د مونډه هټ چې ورته وي هلته د دریای سوات نه یعنی د خیالي نه را بیل شوی دی دا تلې مردان ته رسېدلی او دا دوه ضلع بلکې درې ضلع والی دي چار صدی هم والی ده مردان هم والی ده او نوخار ته هم رسېدلی دی نو دا بیا د دې باندې شاخونه دي څنګه شاخ نمبر یک دو تین چار پنج یو چې یو کنه نو زمونږ دا خصوصا دا کلی چې کوم دی نو دا په شاخ نمبر پنج باندې پروت دی کوم دا کوم شاخ چې دا کوم نیر چې دی نو دا شاخ نمبر پنج دی دې سره نږدې چې کوم لکه کلی دی یا اخوا شاخ نمبر چې دی شاخ نمبر چې چونکې هغې باندې دومره آبادی نشته زیاته آبادی چې څومره ده نو هغه په دې شاخ نمبر پنج باندې په دې باندې لکه غټ غټ کلی دي مونږ سره نږدې دا خوا کې لکه نوی کلی دی بیا دې خوا چې دی نو صبرګل کلی ورته وي زمونږ نه چې کوم مشرق اړخ ته چې دی کوم کلی دي نو په هغې کې چې دی نو اجارې ورته جاری دی درې څلورې جاری دي چې یو تا برپوردار اجاره وي چې کوم نهار احمد غمگین صاحب چې زمونږ ولسی شاعر چې کوم دی نو هغه د هغې سره تعلق ساتي او اجاره کې بیا یو خالو بابا اجاره ده او یو برپوردار اجاره ده یو چې کوم دی نو اجانو اجاره ده او هغې سره بیا چې دی نو داسې شاخ نمبر چې ته چې کوم دی نو مینه ده او شاخ نمبر چې دی او د مونږ نه چې کوم دی نو قبلی اړخ مغربی اړخ مغرب اړخ ته قبلی اړخ ته یا ختیځ اړخ ته چې دا لویدیځ اړخ ته چې کوم دی نو لکه چې کوم کلی دي نو په هغې کې دلته دا عبدل اکبر بابا کلی دی سپینه والی چې ورته وي عبدل اکبر خان اکبر بابا کلی دی یو غازی آباد دی چې هغه د عبدل اکبر خان اکبر بابا د زوی په نوم باندې آباد دی او دې خوا دوبیانو کلی دی خو بیا نوم هم بدل شوی دی اکبر آباد وتی هم د عبدل اکبر بابا په نوم باندې زرباب کړی ده نو دا ټول کلی چې دا مونږ نه لکه قبلی اړخ ته دي دړه دوست محمد خان کلی دی او چې کوم دی نو شمال اړخ ته چې کوم دی نو بیا په پسند کلی دی ماسم آباد دی چې دا ټول زمونږ چې کوم دا کلی چې دا اصل کې زمونږ چې کوم تنظیم جوړ شوی باید زه په هغې هم لږه خبر وکړو بالکل هغې طرف ته به راځو جی خدا را ته چې دې ته دا شګۍ ولې شګۍ چې دا نو اصل کې دا یو خو دلته دا شاخ نمبر پنج چې دا کومې دلته دا دوه ناقې وې نو دې به شګې ویشتې نو چې شګې به ویشتې نه د هغې شګو په وجه چې کوم دی نو دې ته به شګې وي بل اوس خو هغه شګې نم شته خو دلته چې کوم دی نو به هغه اړه او دې غاړه د دې نیر نه چې کوم دی نو ډېرې زیاتې شګې وي نور لکه نه وي یو خوا بل خوا دې کلو کې لکه شګې نه وي خو دلته به ډېرې زیاتې شګې وي نو په دغه وجه دې ته شګې وي د دې ځمکې چې کومې دي دا شګلینې دي شګې دي پکې که نه خاوري ځمکې دي توره خاوره ده سپینه خاوره ده زمونږ خو خیر دا کومه نږدې چې د شګې دا ځمکه دا خو شګله ده نور دې نه چې کومې اخوا ځمکې دي نو اخوا خو سچویشن لکه بیا دا و اخوا داسې وه چې خلکو سره به دومره وخت هم نه و او دومره ضروریات هم نه و نو دا ځمکې چې څومره ګیر چاپیره دا اوس دا ځمکې دي پټي دي نو دا ټول باغونه و
لکه باغونه په دې کې دا لچو د خورمانو د نشپاتو املوکم نو مې مې وچ سمره و نه غدل ته باغونه جی تر مالټو کې نو چې سمره بیا و خو سره چون کې د خلکو ضرورت هم سیوا شو دا هغه خو دومره ضرورت نو بس باغونه کې غنم کرل نو بس پرلیک نه اوري او جی او باقي و نور سره باغونه به نور سره کول بیا و خو سره دا باغونه چې کندې نو کډیان شو جی نو زیات اور اوس باغونه ختم شي اوس چې کندې اصل کې زمون چې ګیر چا پیره دا سمرز مکی دي تر هغه غړدو پورې جی کاسه ګیر چا پیره سمرز مکی دي نو یو هدل تک ډیرا 10 بزوی مچي لکه ماډرن ټیکنالوژي دل تر جی لومبي دي کلی ته چې کم پلاستک ټنل ورته وی چې کم سبزه به موسمه په اکتوبر یا نومبر په سٹارټ کې لکه کرل کیږي په پلاستک جی پلاستک ټنل ورته وی نو هغه په دې علاقه کې دا هغه بنیاد هم دې شګې کې هم دې کلی کې پاتې شوی تاریخ صاحب د الله بخي دا زمون ناظم صاحب اوس په پاتې شوی دی نو دوی دا فارمنګ یا دا سیستم چې کوم نو دوی دا کوړي نه راو نو دا هغه نه دلته کې بیا خلک پاره کې ټرین شو لکه چالیس دکو پاره پټ پټو کې بیکار کو ځکه چې هغه په یو مصنوعي طریقې سره دا هغه لکه هر قسم فصل دلته لکه مصنوعي طریقې سره هغه تخم اچولو بیا هغه په پلاستیک کې کرلو بیا دا هغه نگهداشت او نگرانی کولو هغه خلک دلته ټرین شو چې ټرین شو نو بیا هم دا خلک چې دلته کوم ټرین شو هغه بیا ځان له په اجاره باندې ځمکې ونیولې او لاله او هغه سیس چې کومو هغه په قاعده د یو انډستری شکل اختیار کړ او زیات چې څومره زمونږ د علاقه ده نو دا زرعي ده خلک زیات چې دین دا زراعت سره منسلک دي نه ته چې دلته کم فصل دی چې هغه ډیر کیږي او په کم خواري باندې کیږي خواري خو خیر لکه کم نه ده جی څومره چې دا پلاستیک ټنل والا سبزیانی دي دا هغه ډیر زیات ګران کار جی نو په هغه کې چې څومره دی لکه اوس دا نه پروري ده تقریبا ټینډاو لګی ده جی جی ټینډاو لګی ده نو دې کې ټینډا دا ګول ټینډا وګدا ټینډا چې مارو ورته وای نو هغه به مسول کی بیا دې سره تورې کدو کریلا باټنګن دا لانګ بین چې پراج بین وته وای او بینډه ټماټر خدا سومره چې دي دا ټول په سبزیانو کې دي او اغم کې جی خدا سومره چې دي نو دا ټول هایبرید سبزیانی جی او زیات تور هایبرید سبزیان هغه خلک کری چې کوم خلک زمکی اجاره نیسی نو هغه سبزیان کری چې دا یو کیش کراپ هم دی لکه دی چې ولګي مزدوری مو لکه نو زیات تور غنم ہوتا یا جوار ہوتا یا داګه تا خاص کر دا اجارو ول زمیدار چې دومره توجه نه ورکړي زیات تور چې چا خپل زمکی دی او ډیر زمکی دی نو هغه کری یا په نیمه باندې ورکړي یا په خپل کاش کوي نو غنیم کیږي کرل کیږي غنمم کرل کیږي جوارم کرل کیږي تماکو البته زمونږ په دې زور نیر باندې دومره نه کرل کیږي سمره چې په نوی نیر باندې شمالي شنګر کې زمونږ د نیر نه هغه سمره تماکو کرل کیږي نو دلته کې په خوابه وو خو اوس زما په خیال چې زبه دوی مې چې د نش برابر دي د شګې آبادی دا سمره تقریبا شګې آبادی هو تقریبا اصل کې دا زبه یو خبر وکم تقریبا تاسو هغه د سیف الرحمن سلیم صاحب یو شعر دی دا منم رهبر په خپل مخ کې لار او قافله خو په شعر اوسته کنه نو خلک په مخ کې دي او مونږه په شعر اړو خاص کر زمونږ د کلی چې کوم دی که زه سلویخ کاله مخ کې نظر وکم نو سلویخ کاله مخ کې چې زمونږ د کلی شګې کم اس کم په اسی کسی هغه هغه ورځو کې دا سمره ایڈوانس نو اوس هغه مر ایڈوانس نه وي لکه زه پته وایم چې مونږه په روس تور اړو آبادی تقریبا چې کم دی نو زمونږ د کلی خو اوس یاره زما د اندازې مطابق 300 کورونو ته رسیدلی کیږي او د نفر په حساب باندې نو تقریبا زه وایم چې وی به تقریبا 3000 خوشا پورې به آبادی وي خو په خوا لکه چې ما کوم خبره کوله لکه د نن سلویخ کال مخ کې دلته د زراعت ډیپو سرکاري ډیپو چې هغه زمیدارو لا مشورې مور کوله دوایانې به مور کوله او په دې کورنو کې یو فابل فابې د مختلفو د ماشو د انټي د غوار سپریګان کول او ورکو سپریګان به کول اوس نشتا د تماکو ډیپو
ډاکټران پکې لکه د ژوند چې کوم بنیادی ضرورتونه نو هغه په دې ګیر چا پیرا کلو کې نه پورا کېدل زمونږ واحد په دې کې دي پورا کېدل نو د دې په وجه باندې د جمعې لومبه منظم دې کې دي شروع شو صدر صاحب دا راتوي چې دا غو خبره کوم چې د جمعې چې کوم لومبه منځ شوی او هغه له شیخ حسن جان صاحب راغلی او هغه جمع ورکړی او د جمعې لومبه منځ دلته ځکه شروع شو چې دلته کې د ژوند ټول بنیادی ضرورتونه لکه ډاکټر او نیو درزیو موچیو د وړو مشین د اړې مشین لوارانو لکه څومره چې ټول پوره کېدل مخکې وو او اوس نشته دا راته وایي چې یاره د دې کلي دا ځمکې چې دي دا زیاتر د دې خلکو خپلې دي که نه د خانانو چې کوم دی نو ډېرې دي د دې څه حساب کتاب دی لکه په دې هم پوه شو یو خو که مونږ د میر او مرزې خبرو وکړو د دې خاص کر زمونږ د میر او مرزې نو دلته چې کوم دا جایداد دی څومره د عمر میر او مرزو نو یو خو دا د عمرزوالو دی دویم نمبر بیا دا په عمرزوالو کې یعنی د عمر بابا په اولاد کې بیا د اوریازو دی عمر بابا چې لکه عمرزې د چا په نوم چې د عمر هغه چا په نوم بانی عمرزې چې دی محمد عمر بابا دا هغه په زامنو کې یو قابل خان او یو عاقل خان او بیا د قابل خان په زامنو کې چې کومونه یو اوریا خان د اوریا خان په زامنو کې بیا چې دی د ټول نه روستو لکه هغه په سویم پښ کې دی ارسلا خان بابا چې په سخی ارسلا خان باندې بومیږي ځینې خلک سخی ارسلا خان ثوابه ته راکاږي څوک یو خوا راکاږي څوک بل خوا راکاږي او ما په دې باندې یو د پروګرام باندې کمنټس ورکړي مې وو چې سخی ارسلا خان چې وو نو دا د اشنغرو او اوریازیو محمد زیو او زما په خیال چې ډیر زیات جایداد یې درلود چې څومره زیات ته ورته عمر زو دی خو میره چې څومره ده نو په دې کې زیات جایداد چې وو نو دا د سخی ارسلا خان که مونږ وګورو د حاجی آباد چې کوم عمرزی کې حاجی آباد کوم مقام دی او چې اوس د محمد امین حاجي صاحب زامن لکه په هغې باندې په هغه ګدۍ ناست دا ګدۍ اصل کې د حاجي صاحب ترنګزی وه او تورنګزو بابا حاجي صاحب له دغه سیری او دغه جای دغه چې نو دا ارسلا خان بابا ورکړه ډېره ښکلې خبره موږ له د کلي طرف ته راځو د دې ځای خلک د تعلیم په لحاظ سره تعلیم باندې به خبره کړو خو دا خبره مې دغه کوله چې لکه دلته چې زیات دور جایداد څومره دی نو دا د عمرزوالو دی او د ارسلا خان بابا په اولاد کې دي بیا ډاکټر انس صاحب زمونږ یو ډېر لوی نوم دی چې سایکاټرسټ دی لکه نو چې په ټوله دنیا کې خلک پیژني لکه د بار نه راغلی دی نو دا هغوی دی که نه او دې سره بیا خوا کې چې کوم د ګردو جایداد دی نو هغه د میاګانو دی او خو لکه خلک چې دي اوس خلک کوم چې زیات ته وردلته کوم خلک اوسي نو هغوی ځان له کورونه خپل اخیستي لکه پردو کورونو کې اوس ډېر کم خلک دي زیات ته خلک چې هغه په خپلو کورونو کې او بیا غټې خانې هم داسې ورو ورو لکه تقسیم شوې وړې شوې که نه بیا ځینو خلکو جایدادونه خرڅ هم کړل جی تعلیم دلته څنګه دی 100% خلک سکول ته ځي سوري خوښي او دلته کم کم ځای کې سکول دی پرایمري پکې کم کم ځای کې هاي شته نشته کالج وغیرہ پرایمري اصل کې لکه 88 پورې هو زما په خیال چې د لومبه چې دی نو مډل سکول چې نو دا زرباب ګړې سکول چې نو دا په 88 کې دا 85 کې دا مډل شو 85 کې چې دا مډل شوو نو په هغه وخت کې د دې سراونډینګ چې څومره علاقه ده تر د شمالي شنغر د هغه نیوی نیرا پورې دا خلک بدل تر راځي زرباب ګړې مډل سکول ته راځي دلته اوس په دې موجوده وخت کې اومیو های سکول دی لکانو چې د شګی نه دی خو لکه د زرباب ګړې دی خو مونږ ته نږدې دی تقریبا دلته او یو های سکول چې دی نو په زرباب ګړې کې د جینکو دی او شګی کې چې کوم دی نو یو چې دی نو پرایمري سکول دی د لکانو سرکاري او دوه پکې چې دی نو پبلک سکولونه دي یو چې دی نو 400 دا ماډل سکول اینڈ کالج طارق خان دی الله وبخي چې هغه ایم ڈی دی هغه شروع کړو او یو چې دی نو جامع ربانیا ماډل سکول دی چې مولانا الهی جان ربانی صاحب هغه چلی نو دا دوه پکې پبلک سکول دي خاص کر زمونږ په دې کلی کې چې پبلک بګشتان
نو به دا خلک تعلیم خو خیا نه نو ظاهر خبره ده چې تعلیم د وخت ضرورت ته او بغیر د تعلیم نه پرمختګ چې کوم دی نو دا ګران تعلیم دل ته څنګه ده خلک خو خیا نو جنکو چې کوم دی نو زمون په دې کلی کې خو د جنکو سکول نشته چې نو پرایمری شته لکه یو نشته البته چې کوم دا پبلک سکولونه دي نو په دې کې دا کمې برابرې او وی سره رسد بنې نشته چې کنه لکه چې کوم انا نه نه لکه چې کوم خلک په پیس ورکول شي حسینا چې کوم خلک پیس نشي ورکول نو لکه لہذا زمونږ د کلی ماشومان چې کمی دي جنکې چې کمی دي نو اغا ضرباب غره کم از کم یو نیم دو کیلومتر مزل کوي او الته چې کوم دي نو سکول ته صادق سردار ته وای دلته کې دینی تعلیم دینی مدرسې چې کوم دي اغا د لکانو د جنکو په شپې کې کیشته او کنه د دې ځای ماشومان لکان جنکې اغا چې کوم دي د دینی تعلیم د پاره سکي چرته نه دینی تعلیم خو شکر الحمدلله زمونږ په کلی کې شګه کې خاص کر ډېر غټه چې ما څنګه وی چې مولانا صاحب لای جان ربانی او وی تعلق زمونږ د کلی سره نه شګه سره نه او هغه د جی یو ای سی د نو سیاستم کې د جنرال سیکریټری د 400 دی نو هغه خو مدرسه چلی چې هغه کې زیات تور هغه چې د نو په دغه اړه باندې خاص کر د زنانو ماشومان دغه کمې خو بالکل برابر دی هغه ته یوازې زمونږ د شګه کې نه بلکې د ګیر چاپیره چې د شوم کې نه د شو په ټولو کلو ماشومان چې دغه هغه راځي پښتنو رسم ریواجو تقریبا پښتون پاګې یو شان دا سی رسم ریواج چې تاسو واړی چې اردا باندې کې نه وي چې خلکو ته ژوندۍ ګران کړي نو رسم ریواجونه هو ډیر تاسو دي چې لکه هغه نه په کار کنه جی لکه تاسو لکه پاره مزل ډیر هدا پورې خیر لکه کم شوین دی خو لکه او دونو خاطر کې لکه دا دزې کول قسم زن خلک کوي دویم چې کم دی نو دا په جنجونو کې چې کم دی دا خلک لکان خاص کرو دا کم مستیان کوي او یاد عامو سکلی او دا ګاډي بلول او بلول او ټرین ور شي وي دغه ګاډي مخکې رسول دغه او سزنې داسې خو دي چې خو زمونږ رسم رواجونه د ټولو پښتونخوا یا په دغه ستم دي چې هغه باید چې نه دي پول په کار پول هغه د پاره خالي ځلې دلته د ماشومانو یا د ځوانانو د لوبو میدان شته او کنه شته یه رجی نشتا لکه مخکې وو زمونږ وخت چې وو نو وو او چونکه اوس زیات تور مخکې اوس خرسم شوي او دا څه ده چې هغه څه ډرونه لکه چرته د حکومت د مختنه نو حکومت نه هو مونږه چې کله خپل تنظیمو نو هغه وخت کې زمونږه وختنه وي او مونږ کړم وي کنه دا تنظیم ذکر وکړي چې څوک څوک پټي بانیانو تنظیم خو اوس خو هغه څه فعال نه دي تنظیم چې نو هغه په 1 اگست 1998 باندې هغه جوړ شوی او تاریخ باندې الله وبخي چې هغه د دې چرمن او زه د دې سټرو نو دې کې تقریبا دا تنظیم نوم چې و نو هغه شنګز غده محافظ او مددگار کوم سره دا نوم داسې حادثاتي تور جوړ شو چې په دې کې کوم به د شپږو لکه شین دا چې شین چې دا موږ شګې نه راغست دا نوم چې د نوی کلی نو ګوهرآباد او سرکې غازی آباد دوبیان او سپینه وړه تقریبا دا دې شپږو کلو دا نومونو د سرخط نو موږ راغستو نه غې نه جوړ شو شنګز غده شګې نوی کلی ګوهرآباد سرکې غازی آباد دوبیان او دایې د سپینه وړه د اخیره نه او دا غې نه شنګز غده جوړ شو ها ګډ شنګز غده چې کله جوړ شو نه دا یو کم اگست 1998 اومدی اجرت کې دا کم موږ نه سیو دا کم د دې تنظیم کار سو او د دې تنظیم کار خو دا و چې لکه لومبه خو دا و چې د کې مونږ یو لوی جرګه جوړ کړه لومبه خو دا و چې دا و وکړو خو دا و وکړي بیا چې د نو د کې بیا دا تعداد سیوا شو او دا تقریبا 25 ټکلو ته کم دی نو دا تعداد ورسې 25 کلی چې دینو په دې کې نورم شامل شو نو په دې کې هړومبه چې دنو مونږه د هر کلی نه لکه یو همغه د ممبرشپ کو جنرال باډي م جوړ کړل جنرال باډي سره بیا مونږه ایگزیکټیو باډي جوړ کړل په دې کې مونږ دا څو چې مونږه یو لوی جرګه جوړ کړل چې د هر کلی نه مونږ د کلی په سلاو په مشوره سره یو مشر راوړ نو هغه چې څومره مشران راوون شو 15 مشران تاغینه جوړ شو نو هغه لا مونږه نوم ورکړو لوی جرګه
لویا جرګه چې کومه وه نو هغې ډېر زیات کار کړی و په هغه وخت سره چې په هغې کې یعنی کومې زړې دشمنۍ وې په هغې کې هم هغوی خپل رول ادا کړی و او هغې کې لکه ډېرې دشمنۍ داسې وې چې هغه دوی پکې خپل رول ادا کړو هغې کې روغې وکړې سلحې وکړې او بیا داسې مو چې لکه کومې نوې هغه وخت سره کومې مسلې کومې ستونزې پیدا شوې په علاقه کې نو هم دغې دغې لویې جرګې په هغه کې خپل رول چې کوم دی نو لوبو او بیا چې دی نو دغه کومې داسې ځینې مسلې راغلې وي سرکار سره څه مطالبې وي نو هم دغه لویه جرګه به په هغې کې چمتو وه د دې سره سره موږ دی کې یو بل لاندې د ظلمو یو فورس جوړ کړو چې هغې ته به موږ یوت فورس وو د ظلمو چې هغې کې باقاعده موږ په هر کلي کې الیکشن وکړو لکه په هغې کې باقاعده ظلمو ډېر په دلچسپي واخېسته وو لکه هر کلي کې یو کس چې دی نو هغه شو بیا د هغې نه چې کوم فورس جوړ شو نو هغې ته یوت فورس وو بیا د یوت فورس ځان له خپل لکه کار وو چې کوم ځای کې به د ظلمو ضرورت وو نو په هغې کې به موږ د هغه ظلمو نه لکه فار اگزامپل داسې وه چې دا زمونږ دا دې ځای کې چې کومه مقبره ده دې ته سرکي مقبره وه سرکي ارسلان خان نو دې سرکي مقبرې سره دا څومره کلي چې سراؤنډنګ دا ګیر چاپېره څومره کلي چې دي نو دا ټول دې مقبرې سره تړلي شوي ټول مړي دې مقبرې ته لکه مړي راوړي نو دې کې چې به یو څومره لکه مړي به کېدل جنازې به کېدې نو د هغې دپاره لکه دغلته مونږ بیا د جنازګاه ده که تاسو کلي شو کتلي دغه ځای واخېسته دغه باندې جنازګاه جوړه شوه او څومره چې کوم دی جنازګاه چې لاول نه و جوړه شوې نو چې کوم مړی بوش و جنازه وه نو هغې دپاره چې کوم دی نو لکه د تمبوانو چې کوم ضرورت په د قبر دپاره د چایو د اوبو د یو څه دا ټول دا به هم لویه دا به دغه یوت فورس زیات ته ورکوو بیا په دې کې زموږ مختلفې شعبې وې لکه زموږ په دې کې زیات ته ور چې موږ کوم تعلیم باندې بیا زموږ زیات فوکس دا په تعلیم تعلیم باندې چې کوم وو لکه هغه وخت کې تعلیم چې وو نو دا فری آف کاسټ نه وو اوس خو د سرکار د اړخ نه لکه کتابونه هم ورکوي او نور مراعات هم ورکوي چې تاسو تعلیم وکړي هغه وخت کې تعلیم پرې نه وو نو بیا چې د زربابګړی های سکول چې کوم دی نو یو خو دغه دوران کې تقریبا د 99 2001 2002 دغه دوران کې چې څومره دی نو دې کې مونږ فری ټیوشن سنټرې لکه د زربابګړی های سکول چې کوم دی دې کې به مونږ د فری ټیوشن سنټر انعقاد کړو شیالي صاحب زمونږ دلته استستې هغوی د زمونږ د چې کوم د ایجوکیشن د تعلیم چې کومه شعبه وه د هغې مشر شیرعلي صاحب اوس هم هغوی خپله ډیوټي د اوتمانزو چې کوم های سکول دی لکه هلته ایز ایس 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 سینیئر سبجیکټ سپیشلسټ چې کوم دی نو ښکلې خبرې دی تاسو په ډېر کامیاب تنظیم دا راته وایي چې اوس فعال دی که نه غیر فعال نو دغې لا اورېږه سر دغه باندې مو خبر وکړو د هغه دوران کې چې څومره د غریبانانو ماشومانو داخلې د هغوی د یونیفارم د هغوی د کتابونو دا ټول چې دی دا اخراجات به دې تنظیم باندې برداشت کړو بیا چې کوم دی له بده مرغه چې بیا په کې 2001 یا 2002 دغه دوران کې کوم دغه راغی دیو صاحب نه هغه بیا موږ له اجازه د های سکول د بیلډینګ د استعمال اجازه را نه کړ دا هغه په وجه بیا هغه تسلسل برقرار پاتې نشو او بیا ځنې داسې نور هم دلته اختلافات داسې رال ځنې پروپاګاندا او شپه هغه وخت کې را دا تنظیم دا لانے او دادا خان تنظیم دے دادا سے نو پاگے پوچھ باندھے چکن دے نو زمنگا کا تنظیم چھ دے نو بیا داغے سرگرمے رو رو چھ دے نو او بل غټه ټریجډی یا غټه المیه دا شو چې کوم زما د خادم شاه او شیر دی ستا جدای دا سنیمګړې کړم لکه مرغې چې په وزر ولګي تاریخ خان چې زمونږ د تنظیم هغه روح روانو لکه سیدا هغه انتظامی منډې تړې هغه دفتری منډې تړې هغه څومره ارس شو هغه به ارس به ما کو ما پسې پوسټ چې څومره زیات تورونه ده تاریخ خان نو تاریخ خان وفات شو چې وی وفات شو نو بیا چې دی تنظیم یتیم شو بلکې تاسو په کلی باندې خبره کوله ما ته وخت یوم چې زه د کلی په حال باندې خبره نشم کولای که زه د کلی په ماضی باندې وکولې شم دا خادم شاه یو شیر دی زما په دې کلی کې څه پاتې دي د نوم یادونه څو زاړه پاتې دي نو ما ځکه وی چې موږ زیات تور د کلی په حال باندې خبره نه کړه موږ که زیات خبره هم کړه موږ د کلی په ماضی باندې وکړه یاد شخصیات کې دلته شخصیات کې دلته خو ډیر خلک
کومنګ د علاقې خبر وو کو نو څنګه چې مو وینځ عبد الله اکبر خان اکبر بابا چې هغه د دې زید د دې سپینه وړه زمون سره نږدې بیا دا وی په کورانه کې چې کوم دین داغه اوراره ډاکټر محمد یونس خان هغه اوم پدې کې یاد شخصیت دی خادم شاه تنها اوم په ادبی لحاظ سره چې کوم دین او هغه هم یو دین دی نه احمد غمگین سم اوم تعلق چې دین اوم د دې میری سره دی اوم د دې کلی سره دی او باقی زمون دا کلی چې کوم یاد او شخصیتونو لکه مونږ په هغه خبر مو کو دلته هنرمند ډیر زیات دلتا چې دین داسې داسې لوارانو چې هغه لا په ډېر لری لری نه او دلتا بل کا د سرکی کستاز خارو کې چاکوان ډېر مشهور جی جی د سرکی چاکوان چې په یو ټیم کې مشهور نو داغه وجه یو زنانه وا جی او هغه زنانه زمونږ د کلی وای په کلی کې چې یو لوارو نو یو نن استاد به وتوی چې خپل نوم یې غالباً چې محمد صدیق وفات شوی دی بیا چې دین دویم لوار غټ لوار چې نو هغه عبدالعزیز بابا و چې زبون بیا ورته وي او دریم چې کومونو هغه معرفت شاه استاد و چې د هغې کور والا به چاکوان جوړ ضمیر ګل مولي صاحب و زمونږ په دې کلي کې د همی پیتک په حوالې سره هم یو ډېر نومو د وفاق نه فارغ شو لکه فرسټ ډیویژن په وفاق کې نو هغه له به هم دلته بل زما والد محترم صاحب په هغه وخت کې د نن څلوېښت کاله مخکې چې یو ناخوانده انسان و لکه هېڅ قسمه هغه سبق نه و ویلې خو هغه یو ډېر غټ انجینیر هغه وخت سره لکه د ټیپ بیا د لاول د ریډیو بیا د ټیپ بیا ور سره ټی وی او دغه سیزن رااله ریفرنګ کار کو یو ډیر زبردست مصری سیفور نامه او سیفور رحمان په سیفور مصری باندې مشهور هغه لا د ټول شمالیش نګر او د دې بلوبیش نګر او د دې ټول د لری لری لکه د خلک کدا شګچ په خوا مشهور و د دغه خلکو په وجه باندې مشهور و او اوس نن سبا خو چې کوم دین داوود کبابي او نوم د شګچ هغه هغه په وجه هم مشهور ده او دا سګر چاپیره لکه شخصیت خو نورم شته خو د کلی چې دین دغه شخصیت او په کلی خاصیت دا سه خاص چې د نورو کلو نه ځانګړي زما زوړ یو شعر ده چې نه هغه شویشته نه پانیشته ده نه هغه شویشته نه پانیشته ده سپه یخندی که په شګه کې راشي د دې یو خصوصیت دا چې د دې نګیر چاپیره شوی ولاړ ډیر غټ غټ شوی او په دې جمی کې په یخنده کې بل هغه نه پانه مسلسل را روان کیږي او موږ په سیمنډه واري واړو موږ برانی ولې نو ډېر خون به کول اوس د دې کلی خصوصیت خو خیر دغه دی چې لکه د دې کلی خلک چې کم دی نو ډېر مهنت کش دی زراعت سره وابسته دی او ډېر لوی مهنت کوي او ډېر د امن څه صورت یې هان نو امن خو شکر الحمدلله زمونږ خاص کر په دې زمونږ په دې کلی کې چې کوم دی نو داسې د امن او امان دغه صورت حال نشته لکه بدامنی نشته لکه داسې خلک هم چې دي نو ټول معلوم خلک دي چې کوم دي د دې علاقې لکه دلته پنځوس شپېته کاله یا دغه نه زیات شو منشیات ډېر نه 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 په دغه لحاظ سره شکر الحمدلله زمونږ کلی چې دی نو پاک دی او خلک چې دی نو معلوم خلک دی لکه داسې د بار نه خلک نشته چې سړی نه پېژني چېرته د څه کردار دی یا څه رول دی یا دغه نو امن او امان کم کم قانون اوسي دلته چې کم دی نو مختلف قانون اوسي بګ جی غږ دې د ریډیو وطن پروګرام دې د وطن کلی او زه فاروق جان سید مسرا ډېر ګران محترم مجرو بابا دې منګه نن چې په کم کلی کې موجود یو دلته دادا سی او زلمی سم دا وخت ناس یو چې الحمدلله په پښتو ادب کې د خپل خیال په وجه باندې ځان له یو مقام حاصل کړی دی اس د تارو محتاج نه دی غواړو چې داغي د خلینا په جنګلو داغي واورو خو دا خبره کوم چې اول درته په پروګرام کې هر کله او ستلی مشو وایم ډیر زیاته مننه ستاسو او ستاسو د ټیمو چې تر موږ پورې ځان رورس او موږ خپل ټیم را ډیر زیاته مننه خپل پیژنګلو را سره وکي او ریدون کې به واړی چې را د دوی پیژنګلو دا چا سره لګی دی آصف جان می نوم دی او ایان می تخلص دی خجی د دې سرکی کلی اوسیدونکي ما جی جی د پلار می پدل سبحان نامه دا خجی او دلته ژوند کوو جی جی او تا روزگار سکوي کار روزگار خو چې کم دی
دیزی خود اغا مشهور دغه زمیداره ده پیشه ده بس زمیداره زیاد کرده دیزی ده خلق زیاد کر کارونه چکم ده زمیداره ده او بیا چکم ده بس پجون که مخ که تو ده پار اکثر زیاد کر خلق چکم ده بار ملکونه تا پکیوزی ده آغا زین چکم ده گتا وطا روڑی و دلتا چکم ده جگه دیر زیاد ده منه ناتا سو پخپل ادبی شخصیات ده ادب سرم تعلق ده در اتو ایچی ار ادب که ده سمر وقت نه لاز ساته سون وقت نه ده ادب سر تڑلی او ادب که متاثر ده چانه ادب خوش کم ده تقریبا 2014-15 که چکم ده استاز محترم شهاب خیام زمام زوله مو کلاس پیلومی مو داغه پا برکاتو مانی چکم ده ادب اون داغه ده مخو پیجندو بیا جرگو ترالی لو 14-15 که تقریبا نو داغه وقت نم چکم ده پویدو خونو خو بس لیکل بمتکا پکا کول بیا داغه نبس مسلسل چکم ده جرگو که پاتی شو پوی شو یو ترده ده ما چکم ده ده سفر لا جاری ده دیر زیاده منه نا تپوس با کو ده نور ملگرو نا مجروح بابا نور تپوس نکو خوزویم چه ده دیزه پا سیاسی حالو زلو وانده کتا سو من سرا خبر او که چه ده سیاسی حالی زلی سنگوی خلق پی جگڑی کئی کنا آو داره تو ایچه کم کم سیاسی پاته نه با دیزه بان ده دیر وقت پوری پاته شو د سیاست په لحاظ کوم خبرو کو بدای هو زما قد بډر زیات کمی خو چې در سومره زما ذهن کار کوي نو زبدوی ما چې لکه دل تبا د مخ کې نه خو چې کم ټیم کې من واړم کنه لکه سیاست کې انوال دي داخله ټول او دا وخت نه دا سیاست را چلیږي لکه هغه وخت کې چې کم دل ته مخصوص یو څو پارټي وي هغه وخت کې دا دغه ودا پیپل پارټي وا ایس والا چې کم دی آفتاب شرفا والا د سر چې کم دی عوامي نېشنل پارټي به چلیدل او دغه د جمعیت چې کم دی د سی دیزی دا اوس دا نورې پارټیانې چې کم دی دا اوس وسرالی پوه شوې دا خپل زیګیر کو خو د وخت سر نه به دغه مخصوص چې کم دی یا د آفتاب خان دا پارټي وا او یا عوامي نېشنل پارټي وا او حالو خاطر سره چې کم دی د جمعیت تاسو د دې کلی نه چرتا ناظم اعلی یا داسې وغیرہ څوک سیاسي شخصیت پاتې شوی نه دغه خبره کو زو کوم نو په دې لحاظ سره به موږ ځان ته ډېر بدبخت خلک په ځکه وایو چې دا خلک مدام چې کوم دی خپل وټونه خلکو له استعمال کړی دي او دوی ته داسې پدرنه سترګه لکه په سیاست په باره کې نه دي کتل شوي چې دوی ته یو عقده مېلو شوی ده یا یو سیټ ولا ورکړی شوی دی چې د دې ځینې چې کوم دی یو سړی سلیکټ شوی دی یا په سیاست کې چې کوم دی مخکې تللی دی تاسو څه خیال دی چې یار دا څه وجه کېدلی شي دا خلک څنګه چې تاسو وویلې یا وایې به چې یار دا ځای لکه د خانیزم ښکار پاتې شوی دی دلته خانان ډېرو دا اکثرې کوټه سری وو نو د کوټو خلک خو الیکشن کې به صرف ووټ ورکوي د ودرېدو کوشش نه کوي نو دغه وجه ده که نه لکه تعلیم سره تړون نشته که سیاسي لحاظ سره آګاه نه دي یو خو پهله دا خبره ده چې د دې خلکو چې کوم دی لکه دا ډېر پاسمانده علاقې دي دلته چې کوم دی د خلکو عام لوکل کلاس زندگی ده کنه نو خلک چې کوم دی خپل ضرورتونه ډېر په مشکله باندې پوره کوي بیا کوم سړی د تعلیم خواهش لري نو لکه د تعلیم خواهش خو وي خو بیا د هغې د پوره کېدو دپاره د هغوی هغه ضرورتونه نه پوره کېږي نو دومره تعلیم وکړي چې بس هغه په مشکله باندې خلک لسم پاس کړي بیا په کې چې ډېر تعلیم پکې وشي نو سیکنډ ایئر پورې نو په مشکله باندې چې کوم دی تعلیم هم پوره کوي دغه مسایل هم ورته راځي او دلته چې کوم دی دا خلک غریبانان دي دا خلک تعلیم ولې نه خوښوي مشران تعلیم یافته نشته که نه د تعلیم سهولیات دلته نشته اصل کې چې کوم دی زه خو دا خبر وکړم نو زمونږ نورې مسایل هم ډېرې یو کس کو تعلیم هم کی پوه شوې لکه مشران کله هم د تعلیم خلاف نه دي خو دلته چې کوم دی کو چا تعلیم هم کی اکثر نو هغه مقام حاصل نه کوي نو هغه مشران چې کوم دی نا امیده غونته کی شي او ګینه حالانکه کوم سوچ کو تعلیم غزان لی ورانا دا ضروری نه چې یو سړی دی تعلیم وکړي او دې په نوکریو کې نه تعلیم خو د ژوند د پوهې لپاره پکار دی نو دغه وجه هم د زمونږ مشران اکثر نا امیده شي کوی شي چې لکه پلاني سونه پلان نو تبه سو کی دا خبره دلته ډیره زیاتی کیږي تاسو سو وایي چې سیاست کې خلک لکه څوک ناظم مې یا ایم پی ایم ان ایس ته د غربت د وجه نه دی ودرېدلی که نه یا داسې بله څه وجه تاسو هغې ما نه جواب را عموما کو موږ په سیاسي پارټو کې څومره هم وګورو لکه تر نن تاریخه پورې ما داسې پارټي ونه لیدله چې دې کې د غریب سړي ته په درون نظر باندې وګوري او آیا د ده د ده د قابلیت مطابق چې کوم دی یو غټ سړی پرېږدي او ده ته ټکټ میلاو شي نو داسې پارټي له اوسه پورې ما ونه لیده دغه وجه هم کیدای شي نو
دا ښکارا خبره ده چې یاره سیاسي کم کسان اکثر غټ خلک دي اکثر نه بلکې ټول به زه دا ووایم ځکه چې که چېرته غریب سړی اول خو دغه ځای ته رسېدلی نه شي که ورسي نو هغه بیا څوک پرېږدي نه ضروری دا ده چې ته د خاندانی بیکګراؤنډ دې هم مضبوط وي د دې نه علاوه چې د زمانې بدماش نه وي نو ته یو سیټ نه شي سنبالولی دغه څیزونه به د هغې لپاره ډېر زیات ضروري په دې علاقو باندې چونکې دا علاقه چې کوم دی د چارسدې علاقه ده او په دې علاقه باندې د خانیزم کوم تحریک دی د مزدور کسان پارټۍ هغه به هم پاتې شوی وي نو ستاسو دې علاقې کې د هغې څومره اثر دی او دلته څوک یاد کسان دي د دغه پارټۍ زه خو دغه خبره وکړم نو دغه دې تاسو ته هم پاتې چې دلته د مزدور کسان پارټۍ چې کوم دی زمونږ نه دا مینس کې چې پکې دا نیر راځي د شاه نمبر دا پنچ دا نیر چې کوم دی نه دا د مزدور کسان پارټۍ تخری چې کوم دی د نیر نه هغه غاړه چلیږي زیات کر دغه د قبضو دا کسی پی سی پکې راځي نو دا هغه سیټ ته دی او دا چې کوم دی لکه د نن نه چې کوم دی خو زه د ویم سل کاله مخکې هم چې کوم دی د خانانو ګړو اوس هم دی د دې خلکو زندگی مخکې هم داسې اوس هم ده هغه خلک وایي که نه وایي چې لکه چې پلار یې زمینداری نو زوی بیا هم زمینداری سل کاله مخکې چې کومې کیسې چلیدي اوس هم چلیږي د دې خلکو د مخکې دور چې کومه دسه وه نو اوس هم هغه دسه یا هغه دسه ده نو دا خلکو کې لکه سب دا ځمکې دا علاقه د کم کومو خانانو دي که تاسو یې نومونه وایئ دلته خو کو زیات کر چې کوم دی موږ دا خبر وکړو موږ دا خبر وکړو نو دلته چې کوم دی زیات کر چې کوم دی دغه د مرزونه چې کوم دی کم خانان راغلي دي دا هغوی دلته چې کوم دی وخته سره ډېرې ځمکې دي او د شاه نمبر چې خانان دي د هغوی ځمکې دي د سپینې وړۍ خانان دي د هغوی ځمکې دي بس دغه ټول خپل مینځ کې زیات کر رشته دار دي د هغوی ځمکې دي ټول چې کوم دغه خانان دي دغه دلته زیات شوي دي خوشحال بابا وایي چې سو نه وخې په دواړو لاسو توره چا ملکونه په میراث نه دي موندلي او قرآن هم دا خبره کوي زه به دا ویم چې مفهوم یې داسې دی چې څو پورې په خپله د ځان حالت بدلولو کوشش ونه کړي نو خدای دې حالت نه بدلی نو څه د خیر دی د خلکو ولې داسې کوشش نه دی کړی که نه د دې کوشش دباویږي خو زه دا خبره وکړم دا ډېر مینهناک خلک دی ډېر اسلام پالي خلک دی او ډېر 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 محبت والا خلک دی د دوی مړې ژوندۍ داسې دی پوه شو تاسو دلته کله ژوند وکړئ زه دلته ماشوم را لوی شوم د دې خلکو سره به مغه روح قید شي د دې ځینه به تاسو د وتو کوشش کوئ خو ستاسو هغه ذهن او هغه زړه لکه ما ډېر خلک داسې ولیدل چې د دې ځینه د وتو کوشش وکړي ښه ترقیم وکړي په ژوند کې لکه داسې خلک شته زمونږ په کلي کې چې اخوا ماشاءالله ښه ښایسته آبادیانې کړي دي خو د دې هغه مړی ژوندی رسم رواج ناسته پاسته هغې کې داسې زړه لګېدلی دی چې اوس یې خوا زړه نه کېږي داسې څو خصوصیات دی په دې کلي کې څه رسم رواج دي چې هغه خلک ځان ته راکاږي او د خلکو زړونه ځان سره مایله کوي د دې ځي داسې دغه دی که نه لکه هغه خلک کوي چې خوشحالي دې تل وي او غم دې نه وي خو که دلته غم وشي نو ته به د هیڅ نه خبر ستا به چې کوم دی قبر کنل شوی ستا به د میلمنو خیال ساتلی کېږي تا چې آن تر دې چې کوم دی لکه هفتو هفتو پورې چې کوم دی تاسو خپل پخلي ته نه پرېږدي د دې خلکو دوخو نه مینه ده تا به لکه ستا هغه مړی هغه ستا هغه مړی به هم خلک وایي چې دومره ونازئ چې ورته ویلی نه شم او بل خو د خادۍ خبره موږ وکړو دا خلک چې کوم دی خادۍ ډېره زیاته په مینه باندې پالي ډېر تکړه خلک دا تاسو چې کومې خبرې کوئ دا تقریبا د هر کلي همداسې رواج دی مجروح بابا موږ چې د وطن کلي څومره هم کړي تقریبا ټول هم داسې دي کیدای شي دا د هغې نه لږ سیوا مینه لري خو خبره دا کومه چې د دې نه علاوه داسې څه سهولت دی چې دا خلک یې ځان ته راکاږي دا څه مسله د دې ځي خو موږ د سهولت خبر وکړو نو سهولت خو ډېر زیات کم دی خو دلته د دې ځي د دې ځي د خلکو فایده چې کم دی دغه ده چې لکه دا پټي ورسره دي دا پټي دوی خوري د دوی ساک د دوی خشاک د دې ارس د دې خلکو ته چې کم دی وایي چې فری دی بس خو د دې خلکو سره خو کې چاته دا نه وي چې لکه زما د پټي نه دا شی مه وړه خو هغه پوه شو چې ګاڼه یو کې ورشه ګوړه تراواله تاته څوک دا نه وي نو زیات کر د دې خلکو آمدن چې کم دی د دې پټونه دی او زیات کر سیزونه دوی تفری ملاوي دلته په د ځناورو خبره وکړو سوی ګیدړ د دې نه علاوه داسې نور کم کم ځناور درته اوسي بس دلته خو چې کم دی لکه داسې مخکې کوونو نشم ویلی خو دلته اوس چې کم دی هغه ځنګل اوس ختم شو هر ځای آبادي شوله بس دغه ګیدړ اوسیږي دلته شکوڼ میلاویږي دغه خنزیران دي چې دغه ټول خلک پیژني او سپی دي بس دغه میلاویږي
دنه علاوه داسې نور څه خاص ځناور په مرغو کې مړس تاوس وغیرہ داسې کس مرغۍ به چې کم دی لکه مخکې دور کې بدل توی خوس د خلکو چې کم دی زیات کر هر دویم دریم سړی ټوپک پیدا کړي پوه شو ډزو کې دا مرغۍ خو چې کم دی یو ماحول واړي او چې دا پازابې نوخه مخه به دا خپل ځای پرېږدي داسې ناشنا ناشنا مرغۍ چې لکه کری وته وي بلبلې وته وي چتی قسم قسم مرغۍ کنه خراړې یو سبل څه چنچنې اوس هغه مرغۍ چې کم دی ډېر کمتره ملاویږي خاروګانې دلته باقاعده ځینو په سلګو چې کم دی ځینه به د خاروګانو پوه شوې زما د یادا شو اوس هغه نشته هغه چې کم دی د وخت سره سره د لوګو د شور د ټوپک د ډزو خلکو ته څه وایي چې کوم کسان لګیا دي بې زه به وایم چې په دنیا کې دا بېګاړ پیدا کوي چې زمونږ کوم د ځناورو ښایست دی یا د مرغو دی یا د بوټو دی هغې لګیا دي دا ختموي نو کو دا خلک پوهیږي خو دا خو د دې علاقې بدرنګۍ پسې دوی نښتېدي لکه مطلب دا چې یو سړی نښتې دی په ټوپک ډزو کې پوه شوي نو ده څه فایده وکړله خو زه دا سوچ وکړم چې دی د دې په ځای باندې لکه د دې مرغۍ به څومره غوښوي خو دا د انسان چې کوم دی یو خپل غلط پیمي کو د دې په ځای د یو کیلو غوښه راوړي ټول کور یې سب پړی شي ماحول یې بدرنګ مرغۍ ویشتله زیتې خالي کړو پوه شوې نورې یو یې ویشتله سل یې ویرولې زیتې خالي کړو نو دې خلکو ته زه دا پیغام ورکوم چې لکه مطلب دا داسې کول نه دي په کار دا خپل ماحول ځان ته په خپله معنی مو بدرنګ وي دا په دې مرغو ښایسته دی په دې شنو پستونو ښایسته دی په دې ځناورو دا ځای ښایسته دی انسان تنګ شي د کور نه روزي خپل ټینشن پرېږدي پټو طرف ته لاړ شي د مرغو آوازونه واوري نو دا تازه شي دا مرغۍ نه دا خلک په چې کوم دی دا نه به دا شعوري نه به دا ماحول وي بالکل جی مجرو بابا که تاسو سوچ کړی دا کوم اوس چې سدي مونږ ته د دې نه مخکې زمونږ مشرانو بزرګ چې داسې مرغۍ به وي چې هغه مونږ ونه لیدلې نو تاسو که خیال کړی دا مونږ سره امانت دی ایان صاحب دا زمونږ سره امانت دی دا به را روان نسلونو ته رسول غواړي که هغه ګلونه بوټي دي او که هغه دا ځناور او مرغۍ دي ډېره زیاته مننه د پښتو ادب سره تعلق هم ساتئ نو اوریدونکي به په تمه باندې چې د ایان صاحب نه به د شعر او ادب په حواله باندې تپوس هم کوي او تپوس به زمونږ څوک خو زه هم چې خپل شاعري را سره که څوک کرښې در سره یاره تر دې دمه خو لا مونږ په خپله چې کوم دی مونږ به دوی چې شاګردان یو او شاعري چې کوم دی ځان له یو بېله دنیا ده د دې د کتاب د چاپ کېدو لپاره چې کوم دی بلا عمر په سر کوتي خدای پاک عمر سړي له ورکي او دې ښه تجربه کې د ډېرو تجربو نه راتیر شو دې به کتاب چاپ کی نو امید داري چې لکه بیا به دې ستومان نه پر روان ټیم کې ډېر زیاته مننه خپل شعرونه را سره وړاندې دغه سو شعرونه سره چې کوم دی وړاندې کوم چې دا کو د لر دی کو د بر دی دلته شر لراشي دا کو د لر دی کو د بر دی دلته شر لراشي غم چې د کیمرا پر وځي زمون در لراشي واه واه مننه زما اوستا یو ځای کې دل په دغه مثل دی چې زما اوستا یو ځای کې دل په دغه مثل دی چې لکه د سل کالو بوډا چې د غر سر لراشي واه زما اوستا یو ځای کې دل په دغه مثل دی چې لکه د سل کالو بوډا چې د غر سر لراشي دا د رقیب د لاسنیو خورا ته داسې ښکاري دا د رقیب د لاسنیو خورا ته داسې ښکاري د وخت کافر چې د خپل دور پیغمبر لراشي هر څه بدل شو بدل نشو د مینې ملنګ هر څه بدل شو خو بدل نشو د مینې ملنګ خور ته پته وي چې سر په مور لراشي هر څه بدل شو خو بدل نشو د مینې ملنګ خور ته پته وي چې سر په مور لراشي وادو نو استخکل تو بغار یم آیانا دوی د سحر واده چیو کی مازیګر لراشی ډیر کولې آیان صاحب د خانیزم ک ساسر تاسو په شاعری باندې وی او دغه کڅ ته شعر نیم در ته یاد وی مختصر بس تاسو ټوټه ټوټه شعرونه یې شي د خان په خو حکینه هم د خان په خو حپاسی مزدور دې د چاپلار دې زلالت کې پاتې شي نما بنگڑی نکیو والے ہر سے کجانا نا دہان دا پورا سچر تک پور جان لب پیدا کا ہاں اس نے شیر دے او مجروح بنگڑی بنگڑی کر آیا تیر جاتا من نہ آیا سو اور پختنوں تے سے پیغام اور قربانی بڑے بڑے سے پختنوں تے زدا دا کم زما خپل مزانی دا خواہش تے جدد بو خوگو خبر ہوگی
زوی تیم چې خپل مې سکې دوه خوږی خبرې وکړي راټول شي خپل رونه راټول کړي خپل پیم دی راټول کړي خوږی خبرې وسره وکړي دا مکه وي پوه شو چې تا دا غلط کار وکولې دی ونه زم کو چا په مینه سوګ ځان ترانیز دی کړل نو کېدې شي زیاده خپل غلطیانی په خپل پرې دی زور دا ویم چې بس بغیر د دوه خوږو خبرو او د مینې نه هیڅ سم نه وي بلکل جی داو کلی د شګې چرته چې مې خاد آباد او بریالي اوسئ د لوی الله پامان مخې تیمانی سه پیرنګ تلارې مبندوئ چې په مخ لاړه شي خپل ته بځي